إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. محترم حاضرین ورونو، د اخلاق متعلق مونږ دو جمعې مخکې هم خبره کړې وه. ننم خپل وس مطابق د اخلاق متعلق یو څو ضروری اهم خبرې کول غواړو. اخلاق د مؤمن اعلی صفت ده او یو بهترین عمل ده. صرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د اخلاق متعلق اوامر سکه، بلکہ قرآن کریم چې کلاو کې قرآن کریم اکثر آیتونه د اخلاق متعلق دي. تر دې پورې چې قرآن حکیم کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رب العالمین زه په زه هغې ته امر د اخلاق ورکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کافرانو د بد اخلاقونه دومره تنگ شوی و، خو قرآن کریم آیتونه نازل شول خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلین. اے پیغمبر، دوی بتا تا تکلیفونم در کئی، دوی بتا تا ہر ځای کې مشکلات ادرئی، خطوفہ عفو کے درگزر بکے، وامر بالعرف او خپل دعوت بجاری ساتے، واعرض عن الجاہلین او د جاہلانو نب اعراض کے. مفسرین کرام فرمائی دا آیتون نازل دی دا اخلاق و ببارکی چه اے پیغمبرہ کافرانو سرم خستہ اخلاق اپناو کوا. یعنی شریعت مونږ ته هر ځای کې د اخلاقو متعلق درس راکوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې آیتونو داسې عمل کړی دی چې مونږ اول جمعې
د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاق تذکرہ کړي وا چې کافرانو سره به سرنګي اخلاق او رب العالمین چې ورته کله داو فرمایل خذل عفو اے پیغمبر عفو کوا نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې آیت سرنګي عمل کړي دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور زینب رضی الله تعالی عنها کله چې غزوه بدر واقعا وشوا نو زینب رضی الله تعالی عنها او داغي خاون ابو العاص رضی الله تعالی عنهما دوی روان په طرف د مدینه یو کافر ورپسې روان شو حبار بن اسود او دی دوانه پلار کی رونیول او زینب رضی الله تعالی عنها په نيزه باندې واهله د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور وا او شهید شوا حمل او حملم گزار شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سخت درد ورسېدو کله چې مکه فتح شوا جبیر ابن مطعم رضی الله عنه فرمایي زه یو مجلس کې ناسوم دا حبار ابن اسود په گیټ باندې داخل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل شول چې دا هغه تند چې ستا د لور قاتل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل او مو پی جندو بعض صحابه کرام دا غوی د والو د پاره اوچت شول رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل صبر اگر راغلو او وی ویلې دا الله پیغمبر ز پتا ایمان راوړم کلمه توحید ویلا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې حبار ابن اسود خوشاله شه اسلام پتا احسانو کو استا مخکینی ټول گناهونه معاف کل او تو خوشاله اوسېګا یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره عفو وکا د لور قاتلو واغه ته موي خوشاله اوسېګا الله تا ته مخکینی ټول گناهونه معاف کړ وحشی روسته بیا ایمان راوړل دی غلامو او د حمزه رضی الله تعالی عنہ قاتلو او کله چې اسلام راوړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته معافی اعلان وکړو هندا حمزه رضی الله تعالی عنہ زړه باندې چکونه لګولي خو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د معافی اعلان وکړو قرآن وی خذل عفو وامر بالعرف اے پیغمبر معافی سره سره خپل دعوت هم جاری ساته واعرض عن الجاهلین او اے پیغمبر جاهلانو نه اعراض وکا یعنی قرآن منتد خ اخلاق و درس را کوي چې خلقو ته معافی کوي درگذر کوي او اسلام چې څومره خور شوی دی اکثر په خ اخلاقو په خ کردار باندې خور شوی دی عبد الله ابن سلام یهودو کې څوک ایمان نه وروړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لو آمن بی عشرة من اليهود لآمن كل اليهود رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که پچره پما باندې لسو کسانو يهوديانو ایمان راوړو گویا کہ ټول یهودو ایمان راوړو ډېر سخت قوم لیکن د یهودو مولا عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه اجر رسول الله صلی الله علیه وسلم نه متاثر شوه ده په اخلاق متاثر شوه ده اپ خپل فرمای کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغو و اذا اسی د کتو په نظر ورلم وی رسول الله صلی الله علیه وسلم خلقو ته دغه خبره کوله افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام
وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بصلاة. ټول د اخلاقو درس دی. اے خلکو سلامونه خور کوي، اچوي په هر چا، خلکو باندې خوراکونه کوي، اے خلکو صله رحمی کوي، اے خلکو د شپې تهجد منځونه کوي، په سلامتیا به جنت ته داخل شي. دې کلماتونه عبدالله ابن سلام رضی الله عنه متاثر شو اور آلو ایمان راوړو. اخلاق د رسول الله صلی الله علیه وسلم. هرقل بادشاہ مخت ابو سفیان ولاړو، لا ابو سفیان ایمان نو راوړی، روسته ایمان راوړو رضی الله عنه. وی اے ابو سفیان دا راته ووایا کم پیغمبر چې تاسو کې راغلی دی د هغوی یو صحابي چېرته مرتد شوی دی؟ وی نه، بلکې وی مرتد څه کوي چې کم کس پې ایمان وروړي خپل ځان پې قربانوي. هرقل بادشاه ورته وویلې معلومیږي دا رښتینی پیغمبر دی. او دا راته ووایه ابو سفیان هغه پیغمبر د کمو خبرو دعوت ورکوي؟ ابو سفیان لا ایمان نه دی راوړی او د پیغمبر د اخلاقو نه متاثره دی. وی هغه خلکو ته وی اعبدوا الله ولا تشرکوا به شیئا، اے خلکو د الله بندگی وکړئ او الله سره هیڅ شریک نه کوي. او بل دا خبره کوي چې واترکوا ما یقول آباؤکم، اے خلکو پرېږدئ هغه خبرې چې ستاسو پلار و نیکه کوي. دا د پیغمبر دعوت و. خلق په دې جګړې کوي تاسو مونږ ته وایئ چې مونږ د مور و پلار دین پرېږدو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت هم دا چې واترکوا ما یقول آباؤکم، اے خلکو هغه خبرې پرېږدئ چې ستاسو پلار و نیکه کوي، هغه خبرې اپناو کوي چې د رب کلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو کې موجود دي. هرقل بادشاہ ته وایي چې بل پیغام دا راکوي چې د مور و پلار دین پرېږدئ، هغه دین اپناو کوي چې الله نازل کړی دی. ویأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. او مونږ کې داسې پیغمبر راغلی دی اے هرقل بادشاہ چې مونږ ته د اخلاقو درس راکوي. مونږ ته وایي اے خلکو منځونه کوئ، مونږ ته وایي اے خلکو رښتیا خبرې کوئ اگر چې ستاسو ورکې نقصان وي. او مونږ ته دا درس راکوي اے خلکو صلې رحمي کوئ، بل در سره قطع تعلق کوي تو ور سره یو قسم صلې رحمي کوه، تعلق ور سره مه ختموه. او مونږ ته د پاک دامانۍ درس راکوي چې اے خلکو پاک دامنه اوسېږئ. ګوره ابو سفیان لا ایمان نه دی راوړی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاقو نه دومره متاثره دی چې یو بادشاہ ته وایي چې ډېر بهترین اخلاق دي او مونږ ته د بهترینو اخلاقو امر راکوي. عدی ابن حاتم تائی زوی عربو کې ډېر مشهور شخصیت و حاتم تائی، د هغې بچیم د یو قبیلې سردار و بادشاہ. رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو د هغې په قبیلې باندې حمله وکړه ځکه هغه ډېر زورور خلک وو، مسلمانانو ته یې نقصان و. نو مسلمانانو په هغې حمله وکړه نو د هغې خلک هم ګرفتار کړل. معلومه دا شوه چې د عدی ابن حاتم خور هم ګرفتار شوې ده. عدی ابن حاتم وتښتېدو، د حاتم تائی زوی بادشاہ و سردار و، لاړو شام ته. خو شام کې زندگی خوند ورنکو، بادشاہ و خپله نشه ورکې. سوچ وکړو چې ځم مدینې ته ګورم چې دا څرنګې سړی دی او ما ته معلومه شوې ده چې خور مې هم ګرفتاره ده. نو ایرالو رسول الله صلی الله علیه وسلم لا. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی کې ناز دی.
چوے کتا عدی ابن حاتم رالو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاسے دو اور سر ملاو شو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغد لاس نرونی ولو او خپل کور طرف تروان شو. عدی ابن حاتم دا واقعہ پخپل بیانے وی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سروانو لامی ایمان نہ دے راوڑے وی ما سر دیر پخستا انداسا پلارا روانو و دیکھ یو خزر آلا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر یو خبر شریکہ کا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمالاس پر خودو او دے خز سر لگیا شو داغی شکایات اوریدل وی ما ذہن کی سوچ کولو چی دا خو بادشاہ نہ رہے دا بادشاہانو خدا سے اخلاق نہیں دا واقعی پیغمبر دے چی دا سے اخلاقی دی چی یو عامی خز سر یو غریبی خز سر یو لوی شخصیت دانا عاجزانہ انداز کے لگیا رہے وی بار صورت زچے لگلاری کے مخشون یو بل تنور سعود رہ دو وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے سرم جدا شو وی آگے ورطا شکایتو کڑو چو غربت دے فقر فاقیری عدی ابن حاتم وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے تم سے تسلی خبری اکڑے و روان شو وی بلتن والا مخلا ورالو وی بلتن ورطویلی چاہید اللہ رسولہ ڈاکوان دیر شوی دی اغلاقانے کئی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے سرم صدا تسلی خبرے اکڑے وی بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما سر کور تلاڑو خبل کوریو وی یو تکیاوا بالخ وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تکی خودو وی ما ورطویلی چنا دا بتا تا پرو تھی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر سختی اکڑا نو ما تے کے خودو و ما تا تکیا پراتاوا وی بیارا توی عدی ابن حاتم یادو لرا یورز بدا سے رائش یورز بدا سے رائش چتا باو گورے چدا کسرا خزانے با دا مسلمانانو لاست رائش التفقر و فاقی خبر اگا تن کڑے وے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگے تا تسلی ورکولا وی چھ دا کسرا خزانے با دا مسلمانانو لاست رائشی وی ما فو ایمان نو راوڑے ما ورطوی لے دا اللہ رسولہ حرمس کسرا یاد ہے وی آو دغا دا سوپر پاور در تا یادو وی بیا خود ڈاکوانو خبرم شوی وی وی ما تا دا اللہ پیغمبرو فرمائل یو رز برازی دا ہیارا قبیلے علاقے نبا یو خزر ازی او زیورات بے اچولی او تواب بو کی دا خانہ کعبین او بیا بزی سوک بورتا سویلے نش دا سے امن برازی او درم خبر یادو لرا عدی ابن حاتم روز دا اخرت بم رازی او زبتا تویم لاز بدل نیسم ولا اذکرنک مقالتک هذه او زبدر تا دغه ټیم او دغه وخت یادوم چې تما هغه ټیم دا خبرې کړې وي او کنا عدی ابن حاتم وی زما پجون کې ما وکړه چې یو ښځې سره زما ملاقات شو چې هغه هیره قبیلې نه راغلی وه او طواف یې وکړو روانه وه ځان له وه چا ورته سویلی نه شوه وی ما ویلی یوه خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم رښتینې شوه وی بیا د کسرا خزانې وی ما په خپل لاس کې اړولې را اړولې وی ما ویلی چې هلکه دویمه موقع م راغله وی درېمه خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کړې وه چې عادي روز د قیامت به وي ما به ستا لاس نیولی وي او زه به درته روز د قیامت یادوم چې ګوره په دنیا کې تا ته ما دا خبرې کړې وي او که نه عدی ابن حاتم وی درېمه ورځ به م راځي او دا رښتینې خبره ده وی عمر فاروق رضی الله عنه به د عدی ابن حاتم ډېر اکرام کولو ډېر عزت به کولو چا ورته ویلې د عدی دومره ولې اکرام کې
وی تاسو ته پته نه ده پر ورځ د قیامت به د دې لاس محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نیسي او تر هغې پورې به یې نه پرېږدي څو پورې جنت ته نه یې داخل کړی ځکه اکرام و عزت کوه. بهر صورت عدی ابن حاتم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ولې متاثر شو اسلام یې راوړو؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق متاثر و. ابو ذر غفاری رضی الله عنه ډیر عاجز صحابي وی په زمانه جاهلیت کې به دومره عبادت کولو چې په نور به ولاړو بے هوش برا پریوت. داسې صحابي هغه په خپله فرمایي چې ما رور لېږلو چې ورشه ما ته خبر راوړه چې یو تن دی اعلان کوي چې زه پیغمبر یم، ته معلومات وکړه چې دا حقیقي پیغمبر دی او که نه دی. ابو ذر غفاری رضی الله عنه رور لاړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم حالات معلوموي چې دا څرنګه سړی دی. رور رالو واپس ابو ذر غفاری رضی الله عنه لا. ابو ذر غفاری ورته فرمایي هغه تن څه ویل؟ رور ورسره ډېرې خبرې نه کوي. وی رأیته یامر بمکارم الاخلاق. وی نورې خبرې نه کوم خو ما هغه تن داسې شخصیت وګڼو او داسې شخصیت مې معلوم کو یامر بمکارم الاخلاق چې خلکو ته د اعلی اخلاقو درس ورکوي. تاسې پیغمبر وکلاما ما هو بالشعر او اور ابو ذر س شاعر نو ګوري شاعران پیجنم ایرورا نه شاعرو او ډیر بهترین اخلاقو درس به ورکولو. دا صحابي ولی وی چې دا شاعر نو؟ شاعران څخه خلق نه الا په بعض شاعر باندې د رب رحم وي چې هغه خپل شاعري د قرآن او د سنت مطابق کوي. لکه پښتو کې چې کم مشهور شاعر دی عبدالرحمن بابا په قرآن و سنت مطابق اشعار ویلی. د وطن قومی شاعر علامه اقبال مرحوم خسته اشعار ویلی. نور شاعران څخه خلق نه وي. قرآن دا خبره کړي والشعراء يتبعهم الغاوون. اللہ فرمائے شعراء هاغا خلق دی چه تابداری کئی آغا غاویان خلق گمراہ خلق کی تابداری کئی د شاعرانو گمراہ خلق تابداری کئی. دیزے کہ یو عالم دیر ناشنا نکتہ ویلی خلقو با پیغمبر تا شاعر ویلو. قرآن وی وما هو بقول شاعر. اے خلقو پیغمبر شاعر نہ دے. خلقو با پیغمبر تا شاعر ویل نو قرآن سو یہ خلقو پیغمبر شاعر نہ دے. سوچو کئی والشعراء يتبعهم الغاوون. د شعراء خلقو تابدار آغا گمراہ خلق وی. دیکھے یو عالم وی اشارے کڑے دا صحابہ کرام مقام تا سرنگی اشارہ دا. وی یعنی رب العالمین فرمائی اے خلقو کچرے دغ پیغمبر شاعر وے نو دا ابو بکر غنتی خلق بور پسی نوے روان. شاعران ہو پسی خوبت خلق روان وی. دے پسی خو ابو بکر روان دے، دے پسی خو عمر روان دے، دے پسی خو علی رضی اللہ عنہم روان دی. دا نیکان خلق روان دی. شاعرانو پسی خوبت خلق روان دی. دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و دا غید صحابو مقامم بیان شوئے دے. نو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تخبل رور وی چو خیستا اخلاقی او کتوے شاعر بوی شاعر زی پی جنم شاعر نہ دے. بہر صورت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی اعلیٰ اخلاق. یوزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
مخې ته یو تن رالو. عائشہ رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ولاړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشہ ته فرمایل اب بدترین انسان دی د معاشره. پدې کې هغه تن رسول الله صلی الله علیه وسلم لراغه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورله غاړه ورکا، خسته اخلاق ورسره اپناو کړ. حدیث کې راځي مسکه شو ورسره. نو عائشہ رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایله د الله رسوله تاسو نو ویل چې دا بدترین انسان دی د معاشره، بد اخلاق دی، اوس د ورسره دومره اخلاق اپناو کړ، دا سکسر سره بد اخلاق اپناو کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشہ ته څو فرمایل متا احتنی فحاشا، اے عائشہ کلا ز تاسو زبانه کتلې امان چې تا ما دی ویلې دې سره د ډېر نرم الفاظ استعمال کړ، تا کله ز سخت زبان استعمال کړي کتلې ما خو کله ستغي خبرې نه دی کړي. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر خسته اخلاق والا تر دې چې احادیثونه معلومیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتګ دا هم د اخلاقو د پاره. اے بعثة النبی کریم صلی الله علیه وسلم لمکارم الاخلاق، دنیا ته چې څومره انبیاء کرام راغلي دي تر دې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله د صدر سور کولو د پاره د یو خبره درس ور کولو د پاره چې خلکو اخلاقم اعلی کې. حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، اے خلقو زر علی گلے شوی اما لمکارم الاخلاق، دا علا اخلاق دا پارا، یعنی زما بحثت دے دا پارا شوی دے چیز اعلا اخلاق اپناو کم. عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ دا یو صحابی دے او با عربو کے ډیر اخیار صحابیو. اغوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با ما سر ډیر خسته اخلاق اپناو کول. وی کل بیزو کتم ما تب مسکے شو ما تب پاسے دو. وی ما گمان داو کو چی پٹولو صحابہ کرامو کے زیادہ مینا ما سر دا. وی زکا ما تب پاسے دو ما تب مسکے شو. وی یورز ورطا راغلم وی ما ورطوی لے دا اللہ رسولہ پا دے ٹولو خلقو کے زیادہ مینا چا سلرے. دا سوال ولی ہو کو گمان کے داو چی ما سر بہترین اخلاق اپناو کئی نو پس دا با ٹول کے زیادہ مینا ما سر کئی. لکہ زمونستاسو روٹین دا دے کم کست چی پاسی گو چا سر مسکے کی گو معلومی گی دا چی دام خوخ دے ہر چا سر نکو. خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عادت مبارک داو چی ہر چا سر بخستہ اخلاق سورا پیش کے دو. نو تی صحابی گمان داو کو چی کہ دے شی ٹولو کے زیادہ مینے ما سروی. نو رالو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی اے دا اللہ رسولہ ٹولو کے زیادہ مینے چا سر کے پصحابہ کرامو کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تو فرمائل عائشہ سرہ دے گمان داو کو چزا زنانو کے باغی سر مینہ کئی سڑی ورطا یاد کا وہ یہ دا اللہ پیغمبر سڑو کی دیر مینہ چاہ سکے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تو فرمائل دا عائشہ پلار سرہ یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سرہ. وہ ما گمان کے داو ویلے چزا عائشہ سر محبت کی دا آخر پلار سب محبت کی بل سوالتے ہو کا چھ دین پس چا سرا. وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتو فرمائل عمر سرا. وی بس چپ پاتی شوام دا سنا چھ دا محبت پا لسٹ کے مرانا شم خو اخلاق بیان دوم رخستو ور سرا. دا خبر منتا درس را کئی کدوز دیوی ہو کا غیر کسوی تب ور سر خستہ اخلاق سر پیش رازی
چې هغه دا ګمانو کی چې دا زما خاص ملګری دی، ځکه فلانه ما سره ډېر ښایسته اخلاقو سره پیش راځي، یاره جی زه ورته ډېر ګران یم، داسې به پیش راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلقو سره به داسې پیش راتلو. ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتګ د دغه خبرې د پاره و چې خلقو سره د ښایسته اخلاق اپناو شي. حدیث نه معلومیږي چې د چا اخلاق ښایسته نه وي، نه ورله مونځ فایده ورکوي، نه ورله زکات فایده ورکوي. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وفرمایل اتدرون من المفلس، اے صحابه کرامو غریب سړی پیژنئ؟ نو صحابه کرامو فرمایل او اے د الله رسوله من لا درهم له ولا متاع، غریب سړی هغه دی چې نه ورسره پیسې وي، نه ورسره ډالر وي، یعنی نه ورسره دینار وي، نه ورسره درهم وي، هیڅ شی ورسره نه وي. موږ هم غریب هغې ته وایو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې نه صحابه کرامو ان المفلس من امتی، یقینا مفلس زما په امت کې باغ تنوی یاتی یوم القیامت بحسنات، چرابشی پر ورځ د قیامت ډیرو نیکو سره منځونه براوړي، زکاتونه براوړي، صدقې براوړي، دنیا کې به کړي وي کنه. خو لیکن قد شتم هذا، بد اخلاق انسان بوي دیته کنزلی کړي دي، وقذف هذا او په بلې بهتان لګولې ده، واکل مال هذا د دغه سړي مال خوړلې ده او هغه تنې وجلې ده. یعنی منځونه به هم کړي وي، زکاتونه به هم ورکړي وي، لیکن اخلاق به خراب وي. ردی بدی به خلکو ته وایي و د فلانکي زویه و د ښه بچیه بد اخلاقه به وي، نو پر ورځ د قیامت به دا نیکۍ روړي. داسې هم نه چې په دنیا کې به یې کړي، قبولې شوي به هم وي، الله ته به یې نیکیانې رسولي. دوه خبرې دي. دنیا کی نیکی کول څه ګرانه خبره نه ده، سلام واچو دیش نیکیانی، دا د یو عالم خبره ده. آب زر پر لکھنے کی ضرورت، هغه وی دنیا کې نیکی کول څه ګرانه خبره نه ده، یو سلام واچو دیش نیکی دی وګټي، د قرآن یو رکوع وایه بلا شی نیکیانې دی وګټي. کمال دا دی چې دا نیکیانې ځان سره وساتي. مونږ یې په دنیا کې بربادو، غیبتونه کوو، حسد کو. حدیث کے راضی چې حسد نیکی داسی خوری لکه اور چې څرنګه خشاک خوری. مونږ نیکی په دنیا کې بربادی کړي او دغه تن دا نیکی چرته وړي دي، الله له رسولی دي، قبول شویم دي، کمال یې کړی دی. خو پر ورځ د قیامت بد اخلاقه به وي. رب العالمین به وایي ورته وایي چې ورکه دی له نیکی فلانی لبنی کی ورکی، ولی کنزلی دی کڑی دے باندے دی بہتان لگا والے دے ورکا دے لبدلا، ہر چاہتا با بدلے ورکی تردے چنے کئی بے ختمیش. بیا بے نوری کنزلی مباکی وی، نوری بد اخلاقی بے مباکی وی. نو رب العالمین بدبلن گناہون برا اخلی و دے پسر بے اچھے تردے چے دا گناہون نبا خڈک شی. حدیث کی رازی بیا بے رب العالمین عورت گزار کی. ناولے اخلاق خراب. معلومه ده شو چې اخلاق دې خراب تا ته منځونم فائدې نه درکې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو ښځې تذکره وشوه، اے د الله پیغمبره داسې یوه ښځه ده منځونه هم کوي او نفلي منځونه هم کوي، تهجد هم کوي، روجې فرضي هم نیسي او نفلي روجې هم نیسي، ډېره پرهیزګاره ښځه ده. خو وتؤذي الجار، ګاونډي ته نقصان ورکوي، یعنی اخلاق خراب دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائے لا خیر فیها هی فی النار،
هیڅ خیر ورکی نشتا، الله به جهنم ته لړکه. بیا ورته وې د یو خزي تذکره وشوه، اے د الله پیغمبر ډېری روجیم نه نیسی، نه نفلی صدقات کوي، بس کم فرایض دي دا ادا کوي، خو خلکو ته ضرر نه رسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل هي فی الجنه، دا به الله جنت ته داخلي. اخلاق خسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوسو شو چې کومه ښځه به جنت ته ځي، کومه ښځه به جنت ته ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ایما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنه. هر هغه ښځه چې مړه شي داسې حالت کې چې خسته اخلاقي وي، خاوند ترې راضي و، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دخلت الجنه، جنت ته به رب داخلي. ولې؟ اخلاق اعلی دي. قرآن و حدیث چې سانه وګورئ، مونږ تاسو ته د اخلاق درس راکړي. اے قرآن کریم کې رب العالمین فرمایي ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنه. ګوره قرآن مونږ ته وایي چې کله خلکو ته دعوت هم کوئ، خلکو ته دعوت هم کوئ، نو پستغ زبان نه، بالحکمه، په حکمت سره. حکمت نه مراد دلایل دي، والموعظة الحسنه، او په خسته انداز سره. حکمت نه مراد دلایل دي، خبره به ټیکه خو په حکمت سره به کې. وی باچا یو ځل خوب وکړه، وی خوب کې وکړه چې زما سر گنجې ده، نو تعبیر د پاره یو مولا ته आवाज وکړو چې مال تعبیر راکا، خوب می کتل ده چې سر می گنجې ده. و یاغه مولا د سه ساده غونته او هغه ورته ویل چې باچا سلامت، تعبیر داده چې ستا ټول خاندان بمري. او باچا ویل ته خو ډېر بدتمیز ہے، جیل کې واچو. بل مولا راوغوستو، هغه ته وی خوب می کتل ده چې سر می گنجې ده، تعبیر یې څه ده؟ تعبیر خو همدغه و چې خاندان به دې مري، خو په حکمت سره ورته دا خبره وکړه. وی باچا سلامت، خوشخبری د تا د پاره. باچا ورته ویلې ولې خیر شه؟ وی ډېر ښایسته تعبیر دی. وی څنګه تعبیر دی؟ وی تاله به الله ډېر اوږد ژوند درکوي، او دومره اوږد ژوند به دې وي چې خاندان کې په ټولو کې اخري فرد دی، مطلب دا خاندان به دې مري. هغه خبره یې وکړه په ښایسته انداز سره. دې ته وایي حکمت. داسې نه چې بوسې کې اوبه بوځې، صفا خبره به کې، خو په نرم انداز سره. والموعظة الحسنه، په نصیحت خسته سره. اے دعوت بم کې په خسته انداز سره به کې. دا شریعت مونږ تاسو ته ویلي. هر ځای کې شریعت مونږ ته د خسته اخلاقو درس راکوي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې اخلاقو، اے په دنیا کې درې قسمه مخلوق دی، ا د چا ښه نه وایي. درې قسمه مخلوق دی، هغه د چا ښه نه وایي، اگر چې ته اعلی درجه ته ورسې، خو ستا ښه نه وایي. اول ښځه بیبي، که ته ډېر اوچت مقام والا شي ستا ښه نه وایي، که ته ډېر غټ مولا شي هغه ستا ښه نه وایي، او نه ورته مولا ښکاري. و یو پیرو، نو هغه چېرته مرید کور ته تللی، نو پیر له ډېر اعلی خوراکونه تیار کړي وو، او ډېر ښایسته بستره یې ورله تیاره کړه. چې سهار شو، مرید ورته وایي چې پیر صاحب خوب دې څرنګه و؟ پیر صاحب ورته وویل چې یاره بس دې تولۍ کې یو ډکې او د ریخم و، بس هغه مې دې غوږ څه وجنګېدو، او ټوله شپه مې خوب نه دی کړی. مرید وویل چې دا خو ډېر باریک انسان دی. یو ورځ مرید د دې کور ته لاړو، د پیر کور ته، دی میلمه پیر صاحب کور کې اوړېدو راوړېدو، نو د مریدي په دې ګیټ کې کتل چې دا کور کې څه چل دی، څه اوازونه راتلل. نو د ښځې دا ډکوسله ورته وایي دا اکثر دا اور چې د بلیږي دا صفیا کا په دې ملا ویشتو. خو بهر صورت دی خو کته چې را دننه شو، ښه سور کې و، کېناستو،
مرید ورته چې پیر صاحب یو تپوس دنه کوم هلته زمون کور کې یو ډکی درله دی غوږ سره وجنګېدو پوره شپه خوب نه درتلو دلته داسې ولونه خورې او بیا هم ښه ټیټ خوب درځي بهر صورت که ته ډېر غټ مولا شې ښځې ته مولا نه ښکارې ته ډېر پرهیزګاره شې ښځې ته نه ښکارې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شخصیت چې بیبیانې تعریف کوي یو بیبي وایي کان خلقه القرآن د پیغمبر اخلاق داسې و لکه قرآن داسې ته متاثره وه یو بیبي وایي ما ضرب رسول الله صلی الله علیه وسلم شیئا قط ولا امرأة ولا خادما الا ان يجاهد في سبيل الله وردا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ده او د پیغمبر داسې تعریفات کوي پیغمبر چرته گزار نه دی وکاږلی پیغمبر چرته گزار نه دی وکاږلی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاقو سړی دی سوچ کوي عمر دی خلق یو بیبي باندې گزارونه کوي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم 9 بیبیانې موجوده وي او په یو هم چرته گزار نه دی کړی دا اخلاق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه یې بیبیانې تعریف کوي ما ضرب رسول الله صلی الله علیه وسلم صفیه خدمت به کولو یو ورکوټي جنۍ وه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته یو ځل آواز وکړ هغې آواز ورنکو لوبو کې اخته وه ام سلمه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ورله ورته غرق نشي تا ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آوازونه کوي او ته داسې لګیا بیغمه چې هغه راله رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر سخت غوسه او څه ورته وفرمایل مسواک رسول الله صلی الله علیه وسلم سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته څه وفرمایل لولا مخافة القود يوم القيامة لأوجعتك بهذا السواك کچری د رب العالمین يرنوا پرواز د قیامت چې رب العالمین باران بدل واخلی لأوجعتك بهذا السواك وی په دغه مسواک به ما ډب در کړی وی خو ډب هم نه در کوم په مسواک وی ځکه پرواز د قیامت به ما نه بدل وایي ای دومره یارېدو یو سړي کې دومره یاره نه وي بس ډاډه دي اوسېږي دا اخلاق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وی نه چرته ښځې له ګزار ورکړی ولا خادما نه چرته خادم له ګزار ورکړی الا ان یجاهد فی سبیل الله وی ها چې په جهاد کې به و بیا به له کافر مخې ته نه شتلی بیا به سخت زور په جهاد یو صحابي فرمایي وی مونږ چې به په جهاد کې کله گیر شو په جنگ کې وی مونږ ټول به صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته ورسېدو وی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته به څوک نه شو راتلی داسې زور او داسې دبدبه رب العالمین ورکړې ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نصرت بالرعب مسیرة شهر ما ته رب العالمین رعب را کړی دی د یو میاش په فاصله باندې دشمن مانه دومره لري یریږي خو اخلاق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر اعلی بهر صورت داود خز زبان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې اخلاق او ګوره ان شاء الله زندگی و اوس خو وخت مختصر دی خادمانو سره څنګه اخلاق انس رضی الله عنه وی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خادمو ګوره د مشر د مالک خنه وی خادم نه چې تاسو کې مشر دی څنګه دی مړه نه منی درلا ځکه هغه ته ټول حالات معلوم وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم انس وی رضی الله عنه وی خدمت النبي صلی الله علیه وسلم 10 سنین فما قال لي اف قط وی ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره لس کال تیر کړی دي لس کال ډیر عمر دی لس کال می تیر کړی ما ته چرته اف نه دی ویلي پادش والا چې زه راټلې او راته چرته نه دی ویلي خادم داسې صفت کوي
دریم دوستان، دوست د چا صفت نه کې. یو لوی عالم دی زموږ استاد دی، هغه وایي چې یو مجلس کې ناسم دوست رالو ملګری وایي ما ته وایي عطا الله کې علي عطا الله وایي څرنګې وایي شاګردانو مې ورته بټ بټ وکتل، ما ورته ویل خیر دی ملګری مې دی. نو دا ملګري دا داسې آزاد وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو څه ویلي وی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت کولو، قرآن ورته حکم وکړو وانذر عشیرتک الاقربین، اے پیغمبره خپل اقربا ویروه چې قیامت دی حشر دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفا په میدان باندې ودرېدو، مشهوره واقعه ده، او جنډه یې وخوځوله یا صباح ټول خلک را جمع شول چې یو پیغام څوک ورکوي. خیر خو به وي چې څه پیغام دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ملګري د هغه وطن موجودو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري وو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ارأیتم لو اخبرتکم ان خیلا بسفح هذا الجبل ان تغیر علیکم اصدقتمونی. اے خلکو قدر تو ویم چې د دې غر نه اخوا یو لشکر په تاسو حمله کوي، تاسو به ومنئ دا خبره؟ وایي څه کسانو اخوا دې خوا وکتل لشکر نه معلومېدو. وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل تاسو به یې ومنئ؟ وایي خلکو ویلې اگر چې زموږ سترګې لشکر نه ګوري خو چې ته وې نو زموږ سترګې دوکه خوړی شي خو ستا خبر دروغجن نشي کېدی. او ټولو دغه یو خبره وکړه جربنا ما جربنا علیک الا صدقا. ګوره دا ټول یارانو دوستانو وایي ته مونږ چېرته په دروغو نه یې کتلی، رښتینی امین انسان یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې بیا زما دعوت قبول کړئ، قولوا لا اله الا الله تفلحون، لا اله الا الله وایي کامیاب بشئ. ترې ولاړو، هغې ورته ویلې تبا لک، پیغمبر ته ویل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورواره و. ابو لهب ورته ویلې چې الله دې ستا دواړه لاسونه تباه کړي، تا موږ دې دپاره راجمع کړو، دا جنډې دې دې دپاره خوځولې، دا خلق دې دې مسلې دپاره راجمع کړل چې موږ به دنیا الهه پرېږدو، د یو رب بندګي به کوو. دا خبره چې وکړه ایتونه د قرآن نازل شول. رب فرمایي تا زما پیغمبر ته ولي ویلې لاسونه دې تباه شه، الله دې ستا دواړه لاسونه تباه کړي. تبت یدا ابي لهب وتب. قرآن وایي خیرې وشوې لاسونه تباه شول. ګوره دوستانو مې اقرار کړی و چې تا کې مونږ چېرته عیب نه دی کتلی. یو سړی د کراچۍ نه راشي دلته ودرېږي، ما کې هم چېرته غلطي کتلی، واقعي دوستان یې دلته وینه، نو څوک به ووایي چې تا کې غلطي ده؟ کمال به دې ومنم کم علاقه کې چې دې ژوند تېر کړی هلته ووایه ما کې څه عیب ګورئ او دوستان دې موجود وي او ته ورکې پاس شوې، نو بس معلومیږي دا چې ته امین انسان یې. خو دا صفت بغیر د پیغمبر نه د چا نشي کېدلی. دا یو صفت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې اعلی اخلاقو، الله دې داسې اخلاق مونږ تاسو کې پیدا کړي. وصلی الله تعالی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین.